ډاکټران وایي زیګاب چې طبي نوم یې پرې ګابلینګ دی تولید یې په بهر کې دی خو د استعمال لپاره افغانستان ته راوړل کیږي. په دا ډول نشي مادو اخته روږدي په ژور خفګان بېلابېل عصابي او ځینو نورو ناروغۍ اخته کیږي چې آن پر نورو انسانانو د برید تر کچې پورې هم رسیږي. ډاکټران وایي چې په یاده خطرناکه ماده معتاد کسان په جدي رواني ناروغۍ هم اخته وي او ځینې داسې پیښې هم لیدل سوي چې ځینو معتادینو د خپلې کورنۍ غړي وژلي. دوی زیاتوي چې د یادې نښې استعمال د معتادینو په منځ کې د زیاتېدو په حال کې ده او دوی یې سخت اندېښمن کړي دي. زیګه په افغانستان کښې لکه د کووید 19 په ډېر زیات سپیډ باندې د خپرېدو په حال کې دي چې هغه د افغانستان تولید نه دی، لکه څنګه ټبټکا چې د خارج راځي دا هم د خارج څخه راځي، چې د هغه سره انسان مکمل خپل عصب د لاس ورکړي، په منټل ډیزیز باندې اخته کیږي چې د هغه څخه بس داسې کسان موږ بستر کړي دي یا ملاج کړي دي چې بس د فامیلیې لس نفر یې وژلي دي، پنځه نفر یې وژلي دي، ځکه چې هغه په حال کې نه وي، هغه د حال څخه اوښتی په بل حالت کې. په یادو نشي موادو اخته ځینې ناروغان وایي چې د احتیاط پر مهال یې سختې ستونزې ګاللې او اوس یې د درملنې کلاک هوډ کړی. تر درملنه لاندې دا معتاد چې خپل نوم جانان شي وایي چې په زیګاب معتاد کسان په ژور خفګان اخته کیږي او ګڼې نورې عصابي ناروغۍ ورته پیدا کیږي. دا شروع سنو دا ما کرا کرا دغسې د چرسو شروع کړي، بیاره تریاک ته واوښتم، بیا روین سو، بیا ټبټکا سو، بیا شیشل سو، نو بیخي ډېر په تکلیف کړی وم، بیخي ډېر په عذاب وم. ځینې معنا هم به پیسې به مې تلله، معنا هم په کور کښې چانه قدر چې څوک نه راکوئ، نو بس بیخي ډېر ځینې په عذاب وم. ډاکټران وایي چې د ټابلیټ کا په څیر زیګاب یا پریګابلین هم له بهرنیو هیوادونو څخه افغانستان ته راوړل کیږي. سره له دې چې په نشه د اخته کسانو درملنې ته پاملرنه زیاته سوې، خو د زیګاب په څیر د نشي موادو شتون د احتیاط په مخنیوي کې نوې ستونزه په ګوته کیږي.